بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته په هم خره غلا سويم ګرنه زکاون کو تاسو ته د پختو ټولګي ته هله لرم چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ د دې تاسو څنګه هله دا ګرنه زکاون کې چې د مصرف ټولګي کې شتون لري هغه همخه او جوړ وي رن زکاون کو تاسو ښه یاستای ښه خېره غلې هو ستادي که شک کو چې تاسو ټول روغ او جوړ مئ نه ما هيله ده چې د نورو zelo واسه هم پوره چمتوالې نه ولوي که رانه زکونکو را بشم پلوم لسر کې بز تاسو د نورو zelo واسه درو پیژنم نن موږ اتمتلږی پښتو مضمون سلور وشتم لپاره لمړی برخه عبد الرحمن بابا ل یو سل درويشتمه پاڼه 35 تمه پاڼه پوری پګړ پو سره لولو نو ګرانه ځکهونکو تاسو هم د اتم ټولګي پښتو مضمون کتابونه لسان سره واخلئ یو سل درويشتمه پاڼه خلاص کړی چې د دي یو ډیر مهم شخصیت پاړه چ عبد الرحمن بابا دی نه په لواز کې در پیژنو چې عبد الرحمن بابا سوک دی مخکې لدی چې عبد الرحمن بابا پاړه پره معلومات ترلاسه کړو دا بخوي چې د تیر وسخاته هم یې اندکه تناولرو جسمک تیر واسطې شپاله او همدارنګه سشي مول وستر غره نسکهونکو په تیر نوس کې موږ د اپینو دي جانن پاړ معلوماتو ولستر دا مذکر چې اپین یو مخدره تو کې دی چې یو تر بخون اسوري رنگ لري او همدارنګه د کوکنارو لشیری څخه لاس راځي او د دې ترڅنګ د هغوی جانن پاړول ولستر چې یو شخص لاپین سخه غټه واخلې دي مزمن مسؤمیت دي زړه دردېدني د مثلا د وینې د فشار او همدارنګه د مړيني د سګو د سرطان په سبب هم پی اهم لم من کیداشي کران زکاون کو پچیر وسکی نوگران زکاون کو د خپل په جنن په اړه موږ پوښولو چې په د اسلام په سپیشر دین کې هر ډول مخالفتو کې حرام ګړن شي ودی نو مو باید د مخالفت مخالفتو کوله حق هر ډول یوسي باید غصه خزانه لري وساتو نوگران زکاون کو تاسې کورنې د هم د فعاله تونه سر تر سوال وچی تاسې باید تیر وسوالیتونه په خپل کتابچک کې هرې په خپل کتابچک کې ولیکي او سم ځواب تر وړاندې کړی نوایې ګران زکاون خپل تیر لو واسه کورنۍ دند د خپل تیر واسه کورنۍ دند په خپل کتابچو کې لیکل دي ها استادې زمونږ ته ملاتړ لپاره د بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کې کاږي تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولرئ او له هغه څخه برخه من شئ دغه affairs د لوسو پاک هرومره روز تاسو کورنئ دنګورمه او که تاسو هر 13 ورځ کې د لود په ګړ سره به حل کړو نو ګرانه زکاون کورابه شوخ پد نه مې لوسه کسرنګ چمتاسه مخکه هم معلومات در کړم دغه تم ټولګي پښتو مضمون دی سلر وښتم لواسته لمړی برخه عبدالرحمن بابا هم انوان دی یو سل دروښمه پانه یو سل دروښتمه پانه د یو سل پنځوښتمه پانه پرې دلواست نو ګرانه زکونکو را به شپولو منسر کې دلواست مو خوته تران زکونکو زمونږ د نړیوالو لپاره مخه تشه دی لمرې محمداده چې مونږ لپاره مخه څه قبول ولو دوی مو محمداده چې د لغتونو معنی ازته کړو او درېمو محمداده چې دلواست پر مفهوم تر لاس کړو نو ګرانه زکونکو تاسو هم باید تر پایله مصرف هم کار وو شي در سوهه کبلې شو چې د غدري مخه تر لاسکړو او دی عبدالرحمن بابا په اړه بشپړ معلومات تر لاسکړو ګرانه ځکونکو یانو زل واسط لکس وګړو ما په دوبر خو باندې ووي شو چې لومړی برخه یې نن ورځ په سمتهګه ځکړو دویمه برخه یې سبا له خیر سره په ګډه سره په سمتهګه اځکړو نو ګرانه ځکونکو را بشو په لومړی سر کې او دغه د ری پختنې دي د غدري پختنې زتاست المعلومات هم د ری پختنې په خپل کتابچو کې ولیکي په خیر کې سم زوبرده ولان دیکړې لومړی پختنه دا د چی په پختو شاعران نو کيتر ټولم مقبولیت ډېر منلې شاعر سوقلې دویمه پوښتنه دی عبدالرحمن بابا په با اړه څه معلومات لرئ دریمه پوښتنه ولې عبدالرحمن بابا په لسکي زیات مشهور دی ګرانو ساکونکو دغه د ریپورتنې چې په یو سلو درېشتمه باندې کې همشتوم لري کولای شي چې په خپل کتابچو کې نوٹ کړي او د لاس پوښی کې هرمره دغه د ریپورتنې ته ځواب وړاندې کړي نو ان شاء الله کله چې تاسو د عبدالرحمن بابا عبدالرحمن بابا په اړه معلومات ترلاسه کړئ نو کولای شي چې دغه د ریپورتنې ته بیا ځواب ورکړي نو ګرانو ساکونکو لواس په لومځ ته تاسو د لواس معلومات چې هم په اور سره او د غښې ترڅو چې په سمته کې زده کړي او هر د رنګ هغه سره څنګه چې تحصیل لري هغه په نه کړی ته د لوست کلتما لوست پات ورساو تاسو له ما څخه وو پوښتې نو ګران زکون کو چمتي يسته هو استاد دې ډیر ښه د پارتو ادبیااتو د تاریخ په منځنۍ کلاسیکه دوره کې ډیر خا او غره شاعران ترشيوي دي چې یوې عبدالرحمن بابا د پښتو شاعرانو کې چې کوم عام مقبولیت او درنوي دی عبدالرحمن بابا په برخې دی تر دې وخت د بل هېڅ شاعر نه دی په برخه شوی په عم ټولګي کې مو د همدغه دورې یو بل مشهور شاعر عبدالقادر خټکو پیژنده دی. په دیل وست کې به دی عبدالرحمن بابا عبدالرحمن بابا پاړه ول ول دي. لو ګران زکون کو ممتاز ویل چی د پښتو په هرې دورې کې یعنی هرې یو دورې زانته لیکوالان او شاعران درلودل چې د پښتو د طبياتو په منځنۍ یا کلاسیکه دور کې بیا ډېر غوړ او همدارنګا ډېر ښه شاعران ترشيوي دي چې لاغوي څخ یو څوک دی عبدالرحمن بابا دی لوګران زکاون کو لا کزرانګه چې marked وير په منځنۍ دورې کې لخوا لخه او غره شاعرانو څخه یو هم عبدالرحمن <سؤال> بابا وو په ویم ټوړګي کې موګ دې د دې دورې یان د منځنۍ یو کلاسیک دورې یو بل غره شاعر چې عبدالقدیر خان خټک او هغه هم او پیژند خو د نن ورځې لپاره چې موګ دې چا پاړه د عبدالرحمن بابا پاړه بشپړ معلومات ترلاسه کوو لوګران زکاون کو را بشو بلې برخيده نو میا لای عارف مشهور صوفي او خوقجب شاعر عبدالرحمن بابا د عبدالسلام زوی دی عبدالرحمن بابا په 1240 هجری قمری کال د پیخبر خارتن اجده په بهادر کله کې زیږیدل دی لزيات ټولنیز مقبولیت او ادبي شهرت سره سره د رحمان بابا د ژوندانه په اړه په اړه هر آرکایز معلومات نشته که څه هم د خلکو په منس کې د هغه د ژوند په هر په اړه ځینې شفائي روايات او کیسې شته کوم مستند او باوري منابعو د نشټوالي لپاره عمل حق دمر بابري ندي د عبدالرحمن بابا په با اشعاره کې هم د هغه د ژوندانه د حالات پاړه ډیر لږه سرګندونه راغلې دي چې د هغه لمه کې د هغه د ژوندانه پاړه هم ډیر معلومات نشو تر لاسه کولای د عبدالرحمن بابا د ژوندانه زمانه ته نږدې لکوان محمد هوت تک په خپل اثر پټ خزانه کې د عبدالرحمن بابا پاړه لیکلې دي د فقہی او تصوف کتابونه په خبر کې لملا محمد یوسف یوسف زی سق ولوستل د نور علوم د ذکر لا فارق او هارت تلار او ډیر علومي حل د ولوستل او لوی عالم شو عبدالرحمن بابا آن د زوانه په وخت ډیر پرهیزگار او عابد انسانو طلبه خدای جل جلاله و عبادت بوختو دا سه معلومه کې چې عبدالرحمن بابا د ځواني له مهاله د ریاضت او عبادت ترڅنګ شعر هم وای د بابا شهید د هغه د شخصیت پیژندلو خه هنداله په اشعار کې ديني اخلاقي ټولنیز او نور مسایل نغښتدې عبدالرحمن بابا په پښتو شعری کې ځانته ځنګړې لار درلوده چې تر هغه ورسره ډېر شاعران د هغه پر لاره دا تليلي دي عبد الرحمان بابا په خپل اشعاره کې د خپل وخت او د زینو په خوانې شاعرانو یادونه کړې ده په پښتو کې د میرزا خان انصاری دولت لوانی او همدارنګ خوشال خان خټک او نورو نمونه یاد کړی دي همدارنګ یی د سنایی غزنوی حافظ شیرازی او نورو نمونه هم یاد کړی دي لدې سره دا سې نتیجه اخلو چې عبدالرحمن بابا په شعر, و شعر, شعر او شاعري کې خامط علي ادرلوده علما او پراخ مطالعه د هغه په شاعري اغیز کړی دي او د هغه شعر یې په ولسک دومره مقبول کړی چې ټولې په کورونو کې د شعر دیوان لولي او فالونه پری ګوري خلک راځا كونکو لوسمه ل... تر دې ځایه بسنه کوي تر دې ځاین لول او پاتې برخه لا خير سره بل او رزل لولو خلک لو راځا كونکو لوسمه تاسو ول واسطه ک تاسو به په حقیقت مأمورت نه لری که ما څخه یو پوښتنه تاسو چی ځواب درکړم کران زکونکو لکسرنګ چې میمهکه هم تاسته ویل په منځنۍ یا کلاسیکه دور کې دیرخه او همدارنګ غوړه شاعران ترشي وو چې لاغه سخه یو عبد الرحمان بابا دی کران زکونکو عبد الرحمان بابا ډیر یو خاص مقبولیت او درناوي درلوچی اهد دی بابا لقب هم خلق ورته ورکړی او زک چې دغه شعرونو ډیر زیات یو مفهوم درلو او خلګوب دی هغه شعرونو څخه ډیر زیات یو اصلي او خه مفهوم تر لاسه کوو کران زکونکو عبد الرحمان بابا دی عبد ترزویو او همدارنګ په 1247 هجری قمری کال کې په د پیغمبر تنږدې په بهادر کېل کېږي دا لاي وو او همدارنګ د ډیر ټولنیز او همدارنګ ادبی شهرت درلود ا دې عبدالرحمن بعد ژوند پاړه یعنی هر ارخیز برخواني چې عبدالرحمن به چې کله پیدائش او همدا څه د علومو پاړه چې څه زده کړی کړی د کومیدند تر سره کړی دغه سي ډیر معلومات نو نه لري اهم د دې د پاره ارخیز معلومات نشته او همدرنګ غجرانه زکه مونکو خو تخلقوب منسکی دا غووان پاره شفای معلومات چي دي نو هغه داسې مثلا یو اصلي منابع یا همدرنګ یو باوري منابع نه لري زکه په غو باندې دمر باور نشکوالې خو بیا هم عبدالرحمن بابا په خبره شيرونه کې هم د خپل جوان پاره ډېر زیات سرګندونې نه دی کړې هو مونږ دي احمد شاه بابا 파ڑا الکس معلومات د هغه د جوان د امه زمانيته نشدي یو لیکوال محمد هوتک په خبره اثر کې پټه غزانې کې د عبدالرحمن بابا پړه لیکس لیکليدي وکړل زکه موږ کومه تاس خپټه غزانه هم به تل وسو کې ول وسله چپټه غزانې او هغه څه اثر دي محمد هوتک لیکل دي همدارنګ باغ کې د دي ډیرو شاعرانو د ژوند پاړه احوال ممتاز تم لري همدارنګ مون د دي پټه غزانې لټريقه د دي ډیرو شاعرانو احوال تر لاسه کولې شو چې عبد الرحمن بابا پاړه هم په پټه غزانې کې لیکل معلومات شتون لري محمد هوتک په پټه غزانې کې عبد الرحمن بابا پاړه داسې دا ویل دي چې حق دي فقه او همدارنګ د تصوف کتابونه په پیښور کې لملا محمد یوسف یوسف زسخه واستلی او همدارنګ د دې لپاره چې نور علوم زده کړی بیا کو هرت تلو همدارنګ ور ډیر زیات علما او تن لاس کړو همدارنګ ور ډیر اړو شو او همدارنګ عبد الرحمان بابا له زوانې څخه یعنی په هغه زوانې کې هم دې ډیر پر ارزګار او ډیره او عبادت انسان خو د جلجللو ته نږدې وو او همدارنګ ته خدای جلجللو عبادت وکاو نوکرانه زکاون کو عبد داسم علی میګ چاب درحمان با بعد ریاضات او همدرنګ د عبادت ترڅنګ شاعري هم کول او همدرنګ شيرين هم وایل نو همدرنګ د بابای د شعر د مثلا د د هغه د شخصیت پر یعنی هرغه شيرين چاب درحمان بابالي کړيدي لهغه شيرين زخمون د عبد الرحمن با بابا ډېر معلومات ترلاسه کولای شو چې عبد الرحمن ما با څنګه شخصیت درلود په دغه په شعرو کې ديني مسایل اخلاقي مسایل ټولنیز مسایل او د ډېر نور مسایل نه قښته دي چې ګرانه زکهونکو لهغنه اورس عبد الرحمان وزن ته زنګړې لار درلو د چ نورو شاعرانو د عبد الرحمان بابا د غلارې تاقیمه ولا او د هغه پښانه شیرونه وایي ګرانه زکهونکو عبد الرحمان بابا په خپل شیرونه کې د خپل وخت همدارنګ د نورو زین په خوانی شاعرانو یادونی هم کړی دی لکه نمونه چتاسته واخل شول مرزا خان انزاري دولت لوانی خوشال خان خټک او همدارنګا سنایی غزنوي حافظ شيرازي او د نورو نمونه هم اخیستل <سؤال> دي او همدارنګ ګرانه زکهونکو د هغه شیرونه په ولس کې ډیر زیات مقبول دی دارنګ ګډېځ دراناو یوې ټکیږي په کورونه کې د هغه د شیر دیوان وایل کیږي او فالون هم پرې قتل کیږي خانګران زکونکو د به حق کومسون ځنه لري تشریمه تاسو ته وټلنه دغه خو نووسپاغې لري چې هم د مت لنډیس ته غوښې چې د دې لوستغه پرمفهوم تر لاسکړو د پښتو د ادبیااتو د تاریخ په منځنۍ یا کلاسیکه دوره کې ډېر خا اوغور شاعران تیر شوی دي چې یو یې هم عبدالرحمن بابا دی عبدالرحمن بابا دی عبدالستار زوی دی عبدالرحمن بابا په 1240 هجرې کې امریکای کال کې د پیښو بار خارت مژد په بهادر کلی کې کی زیږیدل شوی دی د عبدالرحمن بابا د ژوندانه په اړه بشپړ معلومات مونږ نه لرو خو بیا هم د هغه د ژوندانه زمانیت نشي لیکوال محمد ده هو تک خپل اثر په خزانه کې د رحمان بابا پاړه لیک معلومات لیکل دي عبد الرحمان بابا اندځوانې په دوره کې نه لوغت ډیر پرهیزګار او همدارنګ او عابد انسان و عبد الرحمان بابا په خپل شېرونه کې د خپل وخت او د ځنې په خاني شاعرانو نمونه هم یاد کړی دي پروگرام زکه انکو دا هم و دلواس لندیس چې ماتهستا ولبستا نو ګرانه زکاون کو د لاس بلندې باندې پوسولې ها پوسوم دغه په اخر کې رکرانه زکاون کو تاسې کورونې د د چي عبدالرحمن بابا د آثارو په اړه په تاسې ولنده مقاله لیکي د عبدالرحمن بابا د آثارو په اړه تاسې یعنی جستجو به کوي هم په لټن به کوي چې عبدالرحمن بابا کوم کوم آثار لیکل دي او د هغه په اړه بلند معلومات راوړي په خپل کتابچک به لیکي بل ورځ به هر مرټولګي تراوړي زه به ان شاء الله تاسې کورونې د وګورم او که تاسې په دې برخه کې به هم کوم څه درلوده سوال خير سر معلومات خو پښتې ان شاء الله چې زوږه په کلام پروګرام ز اکاؤنٹ کو دغه زمونږ دینر ورسلو واس خپل کورنۍ د نړۍ تاسو راکړي واس بیا هم فکر کې ولولې تربیه چې ساسب چ پړکې دریکم تاسو ټول پړې دی بل ترس د پیلوډان دی لنډه د ماخلو